د مهدی ډلې ته پسخېږم د دجال ډله کې، د مهدی ډلې ته پسخېږم د دجال ډله کې، یار سره دغسې حالات مې په الحال ډله کې، د مهدی ډلې ته پسخېږم د دجال ډله کې، یار سره دغسې حالات مې په الحال ډله کې، او ما خپل تقدیر سلامې کړی او تدبیر ته د یار، ما خپل تقدیر سلامې کړی او تدبیر ته د یار، خوب مې لیدې چې زه کاڼا یم کوم سوال ډله کې. واه دا شعر بیا وایي. مننه کوم. ما خپل تقدیر سلامې کړی او تدبیر ته د یار، خوب مې لیدې چې زه کاڼا یم کوم سوال ډله کې، او زه خبر لوسه یم دومره چې مجبور یې کړم، زه خبر لوسه یم دومره چې مجبور یې کړم، هغه کو هر څو د خبرو کوي پال، دومره درجه درکړې تاله خلق سمره درجه در کړی تاله، د کعبې دی توافی وینم د جاله، او دا توهین د الاپ نه دا د خدای دی، دا توهین د الاپ نه دا د خدای دی، دسمبر اسباب د رزق سیزی مالا، او په تقدیر ایمان راوړون کې کافران دی، په تقدیر ایمان راوړون کې کافران دی، تدبیر رڼا ساتون کو نه پند والا، او په سحر د نوی کال پر اختی سیزی، بس هر د نوی کال پر اختی سیزی، زه دی وینم د مپلوج ذهنی نو خیاله، یعنی که ځان د ګورم جون بیلل وینم، خو چې خپل عکس ته لک پذیر شم ځان ګټل وینم، او بابا د آدم تشدد رسې نیولې مې ده، ګینې دشمن دا دی زما تر وره راغلی وینم، او په غړېدلو سترګو چرته مې ونه لیدو، خو په غړېدلو سترګو چرته مې ونه لیدو، خو چې سترګې پټې کړم عجب د هغه ښکلی وینم، او د حوصله مې د چینار ځمکې له نه ورکوي، گینی د کور په شان آشنا ځان غورځېدلی وینم، د حوصله مې د چینار ځمکې له نه ورکوي، گینی د کور په شان آشنا ځان غورځېدلی وینم، او په سلامت مې بیا چا سترګې ورغلي دي، چې د څو هفتو نه یې خدایه زنګېدلی وینم. ډېره مننه.